ځنې ساده خوراک یې که نه خو داسې کمال وکړي که نه چې زه وایم چې غټ غټ خوراکونه د هغې په مخ کې پیکه شي. لکه دا ساده غونډه کې الوګانو ریسیپي ده خو دا دومره زبردسته لګي چې زه وایم چې د غوښې سالن چې دی هغه هم ترېنه وشرمېږي او دومره اسانه ریسیپي ده چې دا به تاسو په 10 منټو کې دننه تیاره کړي. دې دپاره الوګان واخلئ، یو غټ پیاز واخلئ، اوږه شوه او ټماټر پکې لږ زیات استعمال کړو او املی شوه. دا مې واخیستو الوګان مې غټ غټ پیس کټ کړي دي کې به واړه الوګان نه اچوئ او نیمه پیاله به پکې اوبه واچوئ. مالګه خو ضروري شی دی که هېره مې کا نو هغې کې به ستاسو نقصان وي او دې کې به مونږ واچوو کوکینګ آیل یا غوړي دا پکې استعمالوه. نو دا دومره اسانه طریقه زه تاسو ته ښیم که نه چې کله تاسو سره ټایم هم نه او دا به هم نه چې د دې کټوۍ خوند د خوند کې دومره اعلی ده چې الوګان به تاسو پخوئ خو په دې طریقه که تاسو پاخه که نه تاسو به خپله وایي چې داسې دومره اوږدې خواريانې کولې. نو وګورئ تاسو پکې ما غوړي هم پکې واچوله ولې چې کوکینګ آیل ختم شوی دی خو په جمي کې غوړي استعمالول بالکل نه دی پکار. بس دلته ولې ما پریشر ورکو د 6 منټو 7 منټو پریشر وکړئ. دا اندازه خو په تاسو هم کېږي چې الو به نرم وي خو داسې نه کوي چې بیخي وران شي. نو چې پریشر ولا ما ورکو وګورئ اوس دا ټماټر او پیاز چې دي دا بیخي نرم شوي، دا ګریوي جوړه شوې ده که نه. نو دا به اوس موږ سور کوو خو الو دا نه دی نرم چې هغه لګي ماتي. نو دا خیال به ورسره تاسو کوئ او بس اوس په دې کې چې دی موږ مسالې واچو. مسالو کې پکې زیاتې مسالې هم نه اچوو. سور مرچکې پکې خپل حساب سره واچوئ. ما پکې 1 چمچ واچولو او نیمه چمچ به پکې د سالن مساله واچوم. دا سالن مساله تیاره میلاویږي مارکیټ نه او پکې به نیمه چمچ ګرم مساله واچوم. تاسو د ګرمې مسالې پسې زیره پاوډر شو، دنیا پاوډر هم اچولی شئ. ما سره چې کله ختم شوي نو زه به دې کې بیا ګرمه مساله خامخا استعمالوم. دې ګرمې مسالو کې دننه هره مساله موجوده وي. نو اوس به دلته سره کوو ګیس ورلاندې تیز ساتئ او سمڅۍ چې د مسلسل به خوځوئ. دې سره د دې دا ګریوي چې دا ښه ښکلې حل شي. بیا به دې کې دنیا او شنه مرچکې واچو. نو دا دومره بهترین سالن جوړیږي که نه چې یو خو دا سالن چې موږ جوړو که نه دا ضروري نه چې صرف دې دپاره موږ جوړو چې دې سره روټۍ وخوړی شي. دې کې موږ خپله مینه هم ښایو که نه، کور والا د خیال هم ښایو. دلته پکې 2 ګوټه اوبه واچوئ چې لږه شانتي ګریوي زیاته غواړئ نیمه پیاله پکې واچوئ. دا ستاسو په حساب باندې دی که نه. وګورئ ما پکې نیمه پیاله ور واچولی. د دې د اوس دې ځای کې چې کم دا تاسو ته ښکاري دا بالکل پرفیکټ ده. بس دې کې چې یو جوش وکړي نو جوش یې روان کړو. بس ګیس به ورلاندې بند کړو او دا شنه مرچکي چې دي که نه دا پې کټ کړي ښه ډېر اچوئ. نو مزېدار آلو شو تیار. تاسو یې ټرای کړئ. تاسو به خپله مو وایئ چې واقعي دا دومره اسانه ریسیپي او دومره زر او دومره اعلی خوند یې و.